بس په موبایل دی عالم پس خبره ورکه به دا ختمه شو تا نه به د الله تپوس کوي په علماو باندې خلک بدزونه کوي دا چې په موبایل باندې خبره ورکړه دا خو ته په علماو باندې خلک بدزونه کوي هغه علما خلکو د دین رسۍ سبب ته څه کوي قسم دې که د علماو اسم وکړي غر سره چې چا سر جنګولی دی ځان لی سر مات کړی دی علماو سره قسم دې که اسم وکړي او دم موایا چې زه به علماو پسې خبرې کوم وبرېږي قسم په الله که دومره عالم یریږي د الله نه پکې یره شته د هیڅ چا نه عالم کې یره نشته نن هو علماو سره د کینه ده نن د علماو سره بغز دی نن علماو پسې خبرې کې د علماو په مقابله کې ته ولاړې پته به درته ولګي چې عزرائیل علیه الصلاة والسلام راشي او دا صدر نه وباسي تا ته به هغې وخت کې پته ولګي ی دا روح در نوباسي هغې وخت کې به درته بچې ولاړې ښځه به درته یي او د دنیا خلک به درته یي سخته به دنه قسم په الله که چا لر کړه د بدماشۍ پته به یې د زن کدن په وخت کې ولګي د بدماشۍ پته به دې بیا په قبر کې ولګي او دا زور به دې د محشر په میدان کې بیا معلوم شي چې کوم انسان کې روحاني بیماري وي روحاني د کې به بعض وي د کې به حسدي دکی بکینوی علماء سره حسد بدکیوی د علماء حلاب بدکیوی دی روحانی بیمار دی خاندان به پریده بچی به پریده خزه به پریده عالم بن پریده سړی ستا لیډر دی هغه د عالم محالب ته پریده هغه لیډر په بلا باندې ولا پاگی لیڈر سکے پا بلا باندی اولا آغا لیڈر خلا علماء پس خبری کئی یرا علماء دا سے علماء دا سے علماء دا سے رونو دا پختو مطل لے وی که وخ اسوزی دا پیتے نخی عالم عالم دے زان تا مگورا عالم تا مگورا دا علماء دیر زیاد حق تے پا منگا علماء پس بخبری نکے پا پیسبوکونو بانده او پا موبیلو بانده او پا دیکه غلط خبری او غلط کمین دا با علماو پس بلکل نکه قسم ده که دا علماو اسمو که غر سر چی چا سر جنگو لده زان لی سر مات کرده علماو سر قسم ده که اسمو که او دم موایا چیز با علماو پس خبری کم او بریگی قسم پا لک دمر عالم یریگی دا الله نه پکې یره شته د هیڅ چا نه عالم کې یره نشته داسې خبره به نه کوي چې الله پې مانه خفه شي یره به عالم کې نه یې د کوم انسان چې نه الله د قرآن د علم نه ډکه کړه او د رسول الله مبارک د حدیثو نه ډکه کړه الله به ولا د جهنم پور باندې نه ډکوي دا علماء انما یحش الله من عباده العلماء دا الله نه یریدونکي خلک د ځمکه په سر باندې هغه علما دي او چې کوم انسان د الله نه یریږي هغه له به الله پاک جنت ورکوي د علماو خو غټه مرتبه ده تاسو سوچ وکړئ هغه وخت پو چې په منبر به د دواړو جهانو سردار مبارک ناست و او خلکو ته به دین ښو په هغې منبرونو باندې علما ناستي چې په کوم منبر به د دواړو جهانو سردار مبارک ناست و الحمدلله په هغې ځای باندې علما ناست دي رسول الله مبارک ته به صحابه ناست و او د دواړو جهانو د سردار مبارک علماو ته تاسو ناست یې د علماو ډېرې غټې مرتبې دي علماو پسې پوچې خولې علماو پسې خبرې چې کوم خلک د علماو مقابله کوي هغې خلکو سره ناسته پاسته کول هغوی سر دا سپېره توب دی نه څوک د چا خوري نه څوک د چا څکي خوری خپله اسکې خپله ډوډۍ دی خپله ده جامه دی خپله ده یریږي ولې ده بل نه یو سړی ستا لیډر دی هغه د عالم محالب دی پرېږده هغه لیډر په بلا باندې وله پا اغی لیڈر سکه پا بلا باندی اولا اغی لیڈر علماو پسی خبری مکوا صحاباو تاو گورا خاندان پریخه دی مور پریخه دا پلار پریخه دی بچی پریخه دی او پاک پیغمبر مبارک ندی پریخه خاندان با پریده بچی با پریده خز با پریده عالم بن پریده در رسول الله مبارک د حدیث او خدمت چې کوم انسان کوي قال الله وی قال الرسول وی هغه انسان م پرې د ټوله دنیا پرې ده او کنه هغه دې پرې خوت پیش و چې زه سپیره او بدبخت دی دغه انسان سپیره دی دا بدبخت دی چې یو انسان رونو بیماری تاسو نه تپوس کوم د انسان په وجود کې چې کله بیماری وي نو تله غونته سوچ وکه کنه
د باندې خوراک خوږ شی ولا ورکوا په د باندې به تریخ لګي. یاره خوراک ته مې زړه نه کیږي که ته ولا ښه شی ورکې خوراک ته مې زړه نه کیږي. لاس مې خوږیږي، خپه مې خوږیږي، په سر باندې مې درد دی، خیټه مې پرسېدلې ده، معده مې خرابه ده، ما کې دا چل دی او ما کې دا چل دی. چې انسان کې بیماری وي نو دا چلونه پکې وي که نه وي؟ چې کوم انسان کې روحاني بیماری وي، روحاني ده کې به بعض وي، ده کې به حسدي، ده کې به کینه وي، علماو سره حسد به ده کې وي، د علماو حلاب به ده کې وي، دې روحاني بیمار دی. جسمانی بیمار ته وګوره، پس کله په سر درد، کله په غوږ باندې درد، کله په غاغ باندې درد، ځکه په وجود روغ نه دی نو. کله په یو بیمار راځي، کله په بل بیمار راځي. پوه شه چې تا ته پته ولګي چې زه روحاني بیمار یم او که نه یم. که روغ وګوره، که حسد دې پړه کې راځي، پوه شه چې روحاني بیمار خو یم. عجب او تکبر ده کې راځي، پوه شه چې روحاني بیمار خو یم. او گوره کینه در کشته، بوعز در کشته و کنه، پیشه چه روحانی بیمار خویمه. غیبت که کنه که پیشه چه روحانی بیمار خویمه. حرام و نزان ساته کنه ساته که پا حرام ورده، پیشه چه روحانی بیمار خویمه. او گوره علما سرم محبت ده او کنه علما سرم بغض ده. یه ظاهر می و سر سنگه ده و باطن می و سر سنگه ده، پیشه چه روحانی بیماره. او چې کوم سړی روحانی بیمار دی، تاسو ته پته لګي چې داغه به د ذهن زن کدن په وخت کې څه حالت وي، داغه به په قبر کې څه حالت وي، داغه به د محشر په میدان کې څه حالت وي. نن هو علماو سره دی کینه ده، نن د علماو سره بغض دی، نن علماو پسې خبرې کې د علماو په مقابله کې ته ولاړې، پته به درته ولګي چې عزرائیل علیه الصلاة والسلام راشي او دا صدر نه وباسي. تا ته به هغې وخت کې پته ولګي یا دا روح در نوباسي، هغې وخت کې به درته بچی ولاړې، ښځه به درته وي او د دنیا خلک به درته وي. سخته به دنه قسم په لکه چا لر کړه، د بدماشۍ پته به یې د زن کدن په وخت کې ولګي، د بدماشۍ پته به دې بیا په قبر کې ولګي او دا زور به دې د محشر په میدان کې بیا معلوم شي. نن سبا خو موږ خپل زور ونه زغمه، خپله پیسه موږ ونه زغمله. نن سبا خو زما بچی دی، ما زما خو جیداد دی، زما خو بنگله ده، زما خو موټر دی، ما سره خو کلاشنکوب دی، زره چا سه پروا ساتم؟ پته به ولګي د زن کدن په وخت کې چې پروا ساتي او که نه ساتي. پته به د قبر کې ولګي، پته به یې د محشر په میدان کې ولګي. اوس توبه وباسه، توبه لیډر دی په کار راځي. وګوره که یو سړی ښي ورپسې لاړ شه، د عالم په مقابله کې هېچا سره مه ودرېږه. علماو د دنیا کار پرېښی دی، علماو نوکري پرېښی ده، علماو هر څه پرېښی دي او ځان یې دین ته وقف کړی دی. سار نواله ماسپښینه پورې په مدرسه کې د شپې کتاب، کله جنازې له، کله یو ځای کې دین، کله بل ځای کې دین، کله بل ځای کې دین. قسم په الله موږ ولیدل هغه خلک چې هغوی باندې دشمنۍ راغلی دي، مضبوطې دشمنۍ پرې راغلی دي، لیکن علماو سره محبت دی، الله دشمنو کې محفوظ ساتلی دي. او دا ابو جهل د رسول الله مبارک دشمنو، دیارلس کال یې خو هغه ته هم صبر کړی دی، ولې کومې بیماری الله سره نشته؟ په داسې بیماری به د الله رو پرځي چې چل به درله نه درځي. اگه بچی چې ته په هغې باندې غاویرې، ورکولو والیم الله دی، اغېشتو والیم الله دی. ګورې هیڅ څوک د چا په کار نه راځي. ګورې قسم دی که څوک د چا په کار راشي، پردې خبرې نه، وخت په وخت درته ویم، وخت ضایع کول نه. خدای ته وګورې، د دې غټو موبایلو نه غم جوړ دی. ګورې یو هم بس او خبره ده په موبایل باندې ورکه، بل هم خبره ده په موبایل باندې ورکه، بس په موبایل دی عالم پسې خبره ورکه، به دا ختمه شو. تا نه به د دې الله تپوس کوي په علماو باندې خلک بدزونه کوي. تا چې په موبایل باندې خبره ورکړه، دا خو ته په علماو باندې خلک بدزونه کوي. هغه علما خلکو د دین رسۍ سبا به ته څه کوې؟ شیخ پری دا چپه خوله دې بختري ده. ګورې من به د دواړو جهانو سردار مبارک سره څه ساتو؟ ماته وایې محبت به ور سره ساتو. هغه خلک چې د پیغمبر په منبر باندې ناست دي، هغوی سره به موږ څه ساتو؟ هغوی سره محبت ساتو.
د طالبانو سره بس ساتو، دوی سره محبت ساتو. یا خو هغه زمانه وه چې په جمعاتونو کې به شیخ صاحب سره طالبان په جمعاتونو کې به دیره وو، لس طالبان پنځه لس طالبان زمونږ د جمعات کې به څومره دیره وو، په جمعاتونو کې به طالبان دیره وو، خلکو به وظیفې ورکولې، بیټکونو کې خلکو دیره کړي وو. نن د طالب په جمعات کې ذهن نشته. یاره که طالبان جمعات کې دیره کړو او دا پکیر طالبان و تازادی و دا مانزر ٹیم که منگ راشو، نو منگ بسکو یه را دوڑه با ورل سوک روڑی. الله الله، اغا طالب چه دا پاک پیغمبر مبارک دین زده کئی، دا الله دین زده کئی، دا رسول الله مبارک حدیث زده کئی، نن دا اغا دا پارا تا سر دوڑه نشتا. طالب لچه الله کم مرتبه ورکلی دا، دا اغا پشان مرتبه دا چا کم دا. دا پاکستان او ملتا چې د امریکای صدر راځي داغه پروتوکول کې کنه کې تاسو نه تپوس کو کی کنه سبا پوجان تمخ کې او داغه نرستو او سلوټونه او بیا په ایرپورټ کې وته قالین واچي پاغه باندې غه د پیزار سره خر روان. الکه دا پروتوکول دا د تمنګ یو عزت ورکو. زویم پروتوکول خو زما د مدرسې ر طالب دی، اغا پا کالین بندی گرزی، اغا پرشته چه ده گنان پاک مخلوق ته احادیث و مبارکو که را دی ای طالب پا زمک بندی گرزی پرشته و تا وزر غلولی. زمان علماء پا که تاویلات که تاویلات پا که مکوا، پیغمبر وی پرشته و تا وزر غلولی ده پرشته و ده وزر و ده پاس گرزی، خبر ختم شوا. کم انسان چه ده پرشته اغا تا وزر غلولی ده اغا نه عزتمن انسان بلشتا؟ داغه نه عزتمن انسان بلکم دی. عزتمن خو الحمدلله دا طالبان دی چې دا طالبان تا سره په سب کې ولاړی، د دوی مون چې قبلیږي الله به سره ستا دا مونځم قبل کی. زمنګ د هدایو کې څه قیدې مهدی راځي غلطه نه وایم، خو تاسو ته به لنډ مثال به درته پښتو کې درکم. چې تاسو په بازار کې ټماټر یا ټماټر خرڅوي، نو ټماټر والا څه چلو کی دی پکې واړم کی دی، دی پکې غټم کی دی او خرابم پکې کی دی، نو چې دی یو سی او هغه خرڅی نو سیب غټ چې خلک کلی خرابم وسرالی. یا چې دکاندار لته ورشي او دکاندار نه لوګان رالی، نو چې اوس هغه خو تاله غټ غټ نه درکوي، نو چې د هغه نه غټلې واړم پکې اچي خرابم پکې راځي. داسې کیږي چې تته یو شان غټ راوړي پته خرڅی دکاندار چرم در باندې نه خرڅی، نو چې ته د دکاندار نه سودا راوړې نو چې خر غټه لوګان ته راوړې واړه واړه پکې راځي خامخا واغه اخلي، که د غوړه غواړي او که نه غواړي هغه به اخلي. دغه رنګه چې دکاندار نه ټماټر اخلي، که د غړه غواړي او که نه غواړي چینجن ته به پکې غاړه ږدي، د هغې خو د برکت ترې خرابم واغېستل. نو په سب کې چې ولاړې ستا مونځ هغه شان مونځ نه دی. طالب د الله د دین دپاره راوتی دی، هغه در سره په سب کې ولاړ دی، په یو ځای باندې مونځ شو. او چې پرس که مثلا د طالب دا مونځ الله له لاړ شي او هغه د طالب دا مونځ قبلی او ویستا را تا ته په مخ داره ولمه، نو دنیا نظام ته وګوره، نو دنیا کې خو سره سی به خراب هم بدلیږي. نو چې د طالب د الله قبلی وی به ځان د دې بل دا به م قبول کړم. طالب پسې چې جمع وکړه ادر نه مخکې ولاړ دی، نو د طالب غموز الله قبلی. یاره دا مقتدیان خو ډېر زیات بیکاره دي، خو چې اوس د استاز دی قبلوم نو زره دوی دا به مسره قبول کړم. نو چې په کوم جومات کې سی به طالبانی، کله به دې ورپسې جمع راشي او که جمع دې رانشي د جومات خپل امامي، نو سب کې خود درسره ولاړ دی کنه، په جومات کې خود درسره ولاړ خودی کنه. نو چې د هغوی غمونځونه الله پاک قبلی، ستا دا به مو سره الله پاک قبول کی. نو طالبانو سره محبت ساته، جمعاتونو کې خامخا تا یو طالب نمی په هغې باندې جمعات رونو د آبادي. علماو سره محبت ساته، علماو سره محبت کول، پیغمبر سره محبت کول، دا د ایمان نښه ده او دا د ایمان علامه ده. په کې به کله وي او کله به نه، ولې دا مونږ ټول ورځ دا مونږ چې په دې لارو کې ګرځو مونږ ته پکې وي. دا تاسو چې دا نوکری لځې او ګاډي کې ناست یې تا ته پکې وي، بس جومات کې دې پکې تاجت راغې، جومات کې دې سي تاجت راغې، اخر طالب دین ته ناست دی. که پکې ته ناست څه چلو شو؟ یو پنځه منټه یا لس منټه پرس که مثلا بې پکې دې تېره که څه چلو شو؟
یره پکیبه او بیلیبه او بل بزیات راشی پلان او دین د طالبانو ډیر لوی مرتبه ده. انسان دیرونو په دنیا کې خامخا دغه غلطیم کیږي. دنیا کې انسان سره شیطان هم شته، نفس هم وسره شته. الله رحیم ذات تر انسان ګناه معاف کوي. نو اوس هم درته زه وایم که بعض انسانی په موبایل باندې غلط کمنټونه ورکړي، علماو پسې خبرې کړې وي، هغه واپس کې او د هغې نه توبه وباسي، علماو سره دې بغض ساتلي، اوس سره محبت شروع کړه. علما چا سره بغضر نه ساتي. دا موایه شیره ما خو سره دوکل ما ورسره دوکل نه، هغه شترې ایر کا نوې محبت ساته. طالبانو سره دې بغض او حسد ساتلې وي، بس د هغې نه توبه وباس، سپی ترې مجت نشته، نوې محبت ورسره ساته. ما ولیدل چې کم انسان عالم سره محبت ساتلې دی او کم انسان علماو له ورکړه کړې ده، رب العالمین دا هغه رزق پراخه کړې ده. زمونږ یو ملګری دی او اغلب شیخ صاحب بیم ختم لبوت زره کوټیم ورسره بزتلم، ډیر زیات محبت به زمږ باجی سره ساته او زمنګ وسره ډیر زیات محبت ته. الله ولا دومره سور کل کنه چې دا غ یو یو بچی سره کرونو نه دی دون ولا الله پاک ورک محبت په ساته. زمږ باجی به اچانک کې پی براول ساګ به ځان سره راول، باټینګن بال راول، مونږ سره داغه بچی مونږ ته داسې ښکاری درونو په شاته مونږ تخکاری، مونږ وتاو سم دعاګانې کوو. الله ولا ډیر سور کړ. دا ولې علماو سره به محبت، دا زمونږ یو بل مرګره دی، علماو سره به محبت ساته او اغل الله پاک ډیر سور کړ. صبر ته یو یو وخت یو مرګره زمونږه ما ته ویل مدرسې له به مستا سوړه را لېږل، وی الله پاک راله دومره سره کړ چې د هغې څه اندازه نشته. مدرسو سره امداد کول، علماو سره محبت کول، دی کې بستاسو پیدای دی کې بستاسو خیری. او که ته وایې چې زه ورسره محبت نه ساتم، قسم دی که د عالمې سم وکړي سم نشي کولی، څه به توکې زور بدی سی او کار بدی سی سم نشی کولی. که ترا برندی گیم ده ترا برندی که سم نیا زار خوب ده تو کی کنه. نو در عالم نه چه زار من شوی ام سپیره. یو عالم تا پرس که مثلا چووی ادا پا موبیل بانده دادا خبری سی بدا پلان کی کردی دی که سم اغا نو کل رو خوب ده اغا زارو کی کنه. او پرس که مثلا یو یره یو عالم نه غلط کارو شو، نو دا اغا نو شو نو تر طول علمو پس لگه طول علمو پس لخبره که بل دا علما هم دا دی معاشری دی. زان تو ګوره سونه غلطی زمونږ نه کیږي. اوم د دې معاشره انسانان دی، اوم د دې معاشره دی، دا غنه بم کیږي. وال دا غا دین کارته مو ګوره.